مونږ چې کم دی همیشه ورو سره زمونږ دښمنی د پلار سره زمونږ دښمنی د خپلوانو سره زمونږ دښمنی تر زوی ته خو بالکل تربور وی ورور وته چونکې هغه زمونږ ورور دی مونږ ته تربور وی همدارنګه د خوري سره د ماما سره د وراره سره په یو بل پسې بد رد یو د یو بل غیبت کوو یو بل ته کندې کنو دا ټول د الله قهر او عذاب دی دا د الله یو ډېر لویه فتنه ده چې انسان په دې کې واقع شي باید انسان د دې نه ځان وساتي همدارنګه نبی صلی الله علیه وسلم نه یو بل صحابي ته پوس وکړو چې ای د الله رسول ما ته یو داسې عمل را وښیوه چې هغه د ایمان نه بعد نیک عمل وي لوی عمل وي ښه عمل وي نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام صلة الارحام د خپلوانو سره خپلولي پاله خپلوانو سره نیکي کوه هغوی سره احسان کوه بیا ورته چې ای د الله رسوله هغه بد عمل چې د شر نه بعد د الله پاک ډېر بدې شي هغه کوم عمل دی هغه د خپلوانو سره خپلولي نه پالل خپلولي پرېښوستل نو عزتمندو دا یو داسې عمل دی چې دا په مونږ باندې الله واجب کړی دی دا مونږ خامخا کوو که څوک ونیکي دا سړی ګناهګار دی او که څوک دا خپلولي پالي او داسې رحمې د خپلو خپلوانو سره کوي دا انسان د الله رب العالمین محبوب ترین انسان دی او نیک انسان دی آخري حدیث تاسو ته بیانوم صله رحمي دا د الله رب العالمین یو مخلوق دی کله چې الله د ټوله دنیا پیدا کړه اسمانونه ځمکه پیدا کړې نو دا صله رحمي لاره او د الله رب العالمین د عرش یوه ستنې ونیوله او الله پاک ته فریاد وکړو چې ای الله رب العالمینه زما سره انصاف وکړه نو الله رب العالمین د هغه په دې مقصد پوه شو چې دا بعضې خلک ولې داسې صله رحمي پرېږدي سره دې نه دا دومره یو ښه کار دی د صله رحمي الله ته شکایت وکړو نو الله رب العالمین ورته وفرمایل اما ترضین آیا ته نه خوشحالېږي چې هر هغه انسان چې دغه تا پالي دا صله رحمي پالي دا خپلولي پالي دا انسان چې کوم دی دې سره به زه خپله دوستي نه پرېږدم دې سره به دې باندې به زه احسان کوم په ده باندې به زه رحمت کوم او کوم انسان چې دغه خپلولي ته چې یعنی د صله رحمي ته الله پاک فرمایي ته چې تا څوک نه پالي دا صله رحمي څوک نه پالي دا خپلولي څوک نه پالي دا انسان چې کوم دی دسه به الله رب العالمین زه بایکاټ کوم دا به ختم کوم دې سره بالکل زه په ده باندې رحمت نه کوم نو بیا دې صله رحمي وویلې الله رب العالمین ته چې بالکل زه په دغه فیصله باندې راضي یم نو دا فیصله الله رب العالمین کړې ده نو عزتمندو باید دې کار ته مونږ ډېر منتبه شو مونږ چې کوم دی همیشه ورور سره زمونږ دښمني د پلار سره زمونږ دښمني د خپلوانو سره زمونږ دښمني تر زوی ته خو بالکل تربور وی ورور وته چونکې هغه زمونږ ورور دی مونږ ته تربور وی همدارنګه د خوري سره د ماما سره د وراره سره په یو بل پسې بد رد یو د یو بل غیبت کوو یو بل ته کندې کنو دا ټول د الله قهر او عذاب دی دا د الله یو ډېر لویه فتنه ده چې انسان په دې کې واقع شي باید انسان د دې نه ځان وساتي او که هر څومره تکلیف په دې خپلولۍ پالو کې به ده باندې راشي دی باید الله ته صبر وکړي او الله رب العالمین نه دا وغواړي چې الله ماله توفیق راکړي دا کوم حکم چې تا ماته کړی د خپلولۍ دا زه وپالمه او دا سرته ورسومه الله رب العالمین دې مونږ د خپل رحمت د لاندې راولي او د خپلولۍ د پاللو توفیق د الله مونږ له راکړي او الله رب العالمین دې د خپلولۍ د کټ کولو نه او د هغې د ختمولو نه مونږ وساتي.